بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك اللهم صل على محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاحوال مختهم هو عزت مندو اللہ تبارک و تعالی سر زما کامل ایمان او د اهل بیت محبت د صحابه محبت او د جمیع مومنان محبت نصیب کرے کا نن چمون راغون شویو د رمضان مبارک یو اجتماع پدے کی تاسو ته پتا دا چه زمونگا استاسو یو عظیم شخصیت د نبی علیہ الصلات والسلام د ترزوے اورور د نبی علیہ الصلات والسلام زم د نبی علیہ الصلات والسلام تپ منزل د ہارون علیہ السلام د اغی شہادت پدے ورز باندے شویو نو دہاغی پا سلسلہ کے مونگ راغن شویو زکا چھے گران نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے دا حضرت علی کرم اللہ وجہہو پا بارکے چھے سو خبری کئی نو دغ ذکر چھے دے نو دا عبادت تے نو نن مونگ پا عبادت کے ناس او سالکین سنگ چی حضور فرمائلی چی زا او علی دا یو نور نیو نو سالکین هم وائی چی من کنت مولاو فحاز مولاو من کنت مولاو فعلی مولاو حدیث دے دا یو مخ دا دوو سترگو یو نظر او خوشحال بابا یو دیر لو ستر د پختلو مشر سالک فقیر او ډیر یو بہادر انسان تیر شوی هغه سوی وی محمد علی چې دو وینې پستر گو محمد علی چې دو وینې پستر گو په داکار کې احولی د احولی د احولی سمانه ده تاسو ګوره د احولی مان دادا چې اصل کې یو شی یو یې هوتا ته په نظر دو د وخکاری محمد علی چې دو وینې پستر گو په داکار کې احولی د احولی دا د نظر چې کم دینو دغه دی نور څه فرق نشته په دغه کې ځکه د چا مولا وایي چې زه یم حضور فرمایي د هغه مولا به علی او بل ځای سالک فرمایي په طالب کې د مطلوب رنګونه ښکاري په طالب کې د مطلوب رنګونه ښکاري یعنی کم سړی چې طلب کوي او د چا طلب چې کوي هغه مطلوب دی نو په هغې طالب کې د مطلوب رنګونه ښکاري نو په طالب کې د مطلوب رنګونه ښکاري واړه ته یا رسول الله کویلی دو حیدر واوره دا شعر په طالب کې د مطلوب رنګونه ښکاري واړه ته کوي اولی دو حیدر اے نبی علیہ السلام که چا حیدر ولیدو نو واړه ته زکه چې هغه ستا طالب تی مطلوبې نو په طالب کې د مطلوب رنګونه ښکاري یره جی کو تاسو د اسلام په بقا باندې د اسلام په شروع باندې د اسلام په مکملتیا باندې تاسو نظر واچوئ نو کم کردار چې پکې د حضرت علی کرم الله وجهه دی نو دیتا دا یو صحابی کردار چی کم دینے شیر سے دے حضور فرمائی کل چے امر دا حضرت علی کرم اللہ وجہو مخل راغے پا جنگ خندق کے او آوازی کو چی حل من مبارزن سوک مقابلے والا شتا چی ما تروزی
داس یو خاموشی پا صحابو باندی او شب تاری وا یو خاموشی دا حضرت علی کرم اللہ وجهو عمر گوری بدغ وقت دیر کم و حضرت علی کرم اللہ وجهو داسی لاس چوت کو نو صحابو داسی چیو کتل نو داسی دغا کرا علل او بل طرف تا چی اغو کتل نو دا خاندان شین شو چی دان و جوان و زمان مقابلہ خو زر کسان نشی کولے دے با زمان مقابلہو کی او کل چی دید وانا یو بل تا مخامخ شو او حق چی کم دا غرور او دا فخر دا غشی رونوی پا عربائی کے او خبری کولے حضرت علی کرم اللہ وجہو توی تدر اصن لگ را کشا دوانا با بیا پا میدان باندی خبریو دوانا با چی کم دینو پا میدان باندی خبریو کن عزیزانو چی کلور مخامخ شو نو حضور مبارک اللہ اللہ دعا تلا زوچت کو مولا زما شعر اوستا شعر دیو اوازی پورتا کو چی کل اسلام دا کل کفر مقابلے تا ورمختی شو اغم زور ہوگا نا وی کل اسلام نمراد حضرت علی کرم اللہ وجہو دے فاتح خیبر اسلامی کل ورت نبی وائی فاتح خیبر اسلامی کل ورت نبی وائی نو حضور پا دقی وقت کی آوازو کوئے کل اسلام دا کل کفر مخی لور آغے او چی کلا ور آغے مخیلا او حغی تمام کلل یو رو پریوتو اللہ تعالی جی گم دینو مسلمانان اللہ گٹا ورکڑا دغسے داغی علم کو گو رے دغسے کداغی سخاوتو گو رے دغسے کداغی شجاعتو گو رے دغسے کداغی فقرو گو رے دغسے کداغی ریاضتو گو رے پا عرص کے بے مثالو پا عرص کداغی فقرو گو رے پا عرص کے بے مثالو کو پا قربانے کی گو رے خپل زان قربانی بچی قربانی دا دی دین اسلام نئے ٹول اہل بیت قربان کر لاؤ رہے کر فاتح خیبر اسلامی کل ورت نبی وائی عزیزانو نن دہاغ شاہ سوار نن دہاغ ذات چی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بخپل اگو دا پاسکے نوالے دے او محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی مسجد نبیوی تا سمر صحابو گیٹو نو وغا ٹولی بن کلل خوئے دالی گیٹ باوئے و سم کلاوی آورے گا دالی گیٹ بنا بنداوئے نو دا دا اللہ و دا اللہ پا محبوب باندے دیر گرانو او دیر دا اجزے او دا فقر زندگی تیرا کرے حتی چیو بوجے با وسرو دا سے پاگے کی بے وچی وچی ٹکڑے نو آگا بے سیل بن کری وا چاہ ورطے قربان تا پدے وچی ٹکڑو بانی دا سیل ولی لگے ویزکا پی سیل لگو ما چیزا دے کسان نظم ما یہ رکی گی چیاسی نا غوڑی مڑی اور روغان را تا پیو نمگی آورے گا دادا آگی دا فقر خبر آو دادا آگی چی کم دے دا ریاضت خبر آو چی دو زرا رکات نفل با آگا دا شپے کول دو زرا رکات نفل او چی کل بای منزو کو دا سحر نو دا نور دا خطو پوری بای قبلی تا مخ کو پا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بای درودی پاک لو استلو نو چی کل بای درود اولو استلو نو یو دا غب پیوشو یو حالت او کیفیت پا پیراغی وی چغی بای والی او چی کل بدا سی مسلر آلا تا سو گو رہے درے خلفہ راشدین دا اغن مخ کی تیر شوی دی خو لیکن پخپل مسائلو کے پخپل دغ کے اغا حضرت علی کرم اللہ وجہو تا محتاجو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ہو چی صدیق اکبر و توائی
اغی اورزی ور لمخ مبارک تا ډیر قتل نخپل لور او د نبی علی السلام بی بی مبارک او د مؤمنان مور عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ته فرمای بابا ته خود شیر خدا مخ ته ډیر ګوري سوجلا اغه ورته وی چې ما د حضور نه اوریدلی چې د علی مخ ته قتل عبادت ته اوره یو وخت کې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ یو فیصله وکړه او غا فیصله چې کله مولا تراله نو مولا ورته وی چې نه عمره دا خبره دا سین نه ده دا به چې کم دینو یو ماشوم دی د دې پر رحم باندې دا به پیدا کیږي او بیا به دا د روټه د خوراک کیږي او بیا به چې کم دینو دا یعنی په دې باندې حد جاری کیږي نو هغه څه وی وی لولا علی لهلک عمر که علی نه وی نو عمر به هلاک شوی اوره بیا چې کم دینو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ لا چا اډوکې راول وای چې تاسو وای چې په دې عذاب دینو زما لاس کو نسیږي نو هغه داسې حیران ودرې دوی په دې کې مولا راغې او چې کله مولا راغې وې دې سوې وې دې دا اډوکې راغستې چې په دې عذاب دینو زما خدا لاس نسیږي وې ورشه دو بکری راوړه دو بکری راوړې چې کله یو بل روتل ولې هغه نه ور وته وې دې کې ورشته کنه وستا لاس سیږي نو داسې یو خبره نه ونو هغه سوې لولا علی لهلک عثمان که علی نه وین عثمان با هلاک شوی و اوریدل د قصې هر چې کم دین صحابي دا خبره کړی دا او بل خبره دا ده چې ار یو کو د علم په باب کې بو او کو سخ مهم بو نو چې علی رضی الله تعالی عنہ به ورته ور مخامخ کو نو هغه به خدای پاک داغه په خاطر باندې حل کوو او چې کله پیدا شو نو حضور مبارک ور لغسل ورکاو چې کله غسل ورکاو او پاغه ټپ کې لامبو نو چې خې طرف باندې ور لو بوا شولې نو په ګس طرف په خپل راتاو شو نو د حضور مبارک په سترګو مبارکو کې د غراله اوخ کراله چا ورته حضور تاسو خو په جړا شوې او او دې ماشوم ماته یو په زبان حال سره اگاهی راکړه او دسی اگاهی راکړه چیرې څنګه زدو له غسل ورکوما دسی په اخر وخت کې بده مال غسل لا کوي او ریکن او دغه سی حضور علی صلوات و سلام څنګه چې هغه وته چورلې دلو نو دغه سی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې خې طرف غسل ول ورکو حضور مبارک وته ګس طرف او بیا د حضور مبارک په سترګو په ډوغلو کې چې کم دی اوبو پرته وي مولا وی چې دا اوبو خو ځخکته نه تو یوما نو په هغه باندې خوله مبارک ولګول او دواړه طرف هغه اوبو یې اوس کله او کله چې اوس کله وي زما سینې ته دومره علم راغی چې زمانه هیڅ پنا نه و او ریکا تایو کله چې باغا د صحابو په منځ کې یعنی روری جوړه والا پلانیت د پلانی روړ شي نو په خپل ودا سی ولاړو علی ته د مارور یا علی روړ د نبی دی نبی روړ دی دا علی ښکار خبره دا شاهی مردان علی علی دی اے اهلی نظر وګوره جهان علی علی دی پستر گو د بلبل کی په هر گل باندې مسکې دی پتنګ لره په شمه کې خندان علی علی دی نو هغه ته به ته مارو رې راځاو نو کنج به ولا ورکړه نو هر صحابي د خپل صحابي موافق وتړو او خپل کنج به هم ولای ها کائنات لو ورکړه عزیزانو نن د هغې چې کم دی عرس مبارک دی د هغې د شهادت شپه ده تاسو یقین وکړئ مسایل خو به هغې داسې حل کول یو سورله ته سورې دو او یو زنانه ول رااله قربان زما امدادو که زما امدادو که هغه ورته ول څه چل دی وی قربان زما رور شپک سو دینار د سرو زرو پرې خو دل شپک سو دینار پرې خو دل او مال په کې ګوره یو دینار راکو دا زما سره انصاف وشي مولا دا سو شو شپک سو دینار چې کم دی د غشو مال په کې یو دینار را یا غورته وی وای دا سې شه دی چې ستاده د ایرور دوه لونړي وای او شته جی نو وای 1/3 1/3 تی اغي ته میلو شو سلور سو دیناره خو دې دا لاړل ستا د ایرور یو خزه ده
شپګم حصہ هغه ته لاړه سل دینار هغه لاړو اوشته دی و استاد دی رور مور هم ده و اتم حصہ هغه ته لاړه 75 دینار هغه لاړ و بالکل شته دی نو پاتې 25 دینار شو و ما ته داسې پته لګی چې استاد 12 سرونه نور هم دی و او 12 سرونه 12 دوني 24 سلیری دینار هغه و ته خپل حصہ ملاو دا و زاور داسې مسائل باغی حل کول دا نه چې زما غونته یا د بل غونته ورې کتاب دله ګورم هغه دله ګورم او دغه دله ګورم د هغې په ذهن کې دغه خبره نه وه خو سوال کول بلکې هغې به فرمایل چې زه په یو مسند کینم او تورات والا نه د تورات تپوس کوي انجیل والا رانه د انجیل تپوس کوي زبور والا رانه زبور تپوس کوي قرآن والا دې رانه د قرآن تپوس کوي هر یو له به بیل بیل جواب ورکو غواړي ولې زه د علم دروازه یم باب العلم یم او سالک پرمای چې مې علم شو حاصل د علم بابا دغه علم شو حاصل د ابو ترابا قادری علی د عشق موجزن دریاب دے د هر تگی زړه سهراب شیر دریاب او ریکا ته دریاب نه سیرا بیگی نو مولای کریم دے زمون د هغی سرا مینا محبت نصیب کی عزیزانو یاد ساته زمونگا بعضی خبرې داسې دي چې مخله راځي خو په خبره پوهیږو نه چې د دې مقصد څه دی زمونږ د دې فوج د ټولو نه غټ نشان چې دی نشان حیدر دی رسېږه کنه جی نشان حیدر د پاسه خو بل نشته کنه د نشان حیدر د پاسه بل نه خیږي او ځکه نه خیږي چې په نشان حیدر باندې بل نشان شته نه نو او دا کله نه دا د هغې وخت نه چې د خیبر په غزا کې قلعه نه پته کېده نو حضور مبارک وی وی سبا به دا خامخا پته کېږي او بالکل به پته کېږي جنډه به زه هغه چاله ورکوم چې د الله ورسره مینې او د رسول الله ورسره مینې او دا هم د الله سره مینې او دا هم د رسول الله سره مینې هر صحابي تمنا کولی زما الله خوښ دی زه هم تمنا کوم دا رور مېنګ کوي دا هم کوي دا هم کوي دا هم کوي خو معشوقې هر څوک په زړه شي ځای ولې معشوقې هر څوک په زړه شي ځایولې کمال دا چې د معشوقو زړه ته ورشي دغه دې وشي کمال دا چې د معشوقو زړه ته ورشي یاره چې کله وی لټونو کوي قربان هغه ورته فرمایي وی هغه خو د هغې نانبایي سر لګیا دی او لو هغه دي او سترګې خوږ دي او په مخه تې اوښکې رابهیږي پاکه یاله وی رایه ولې حضور مبارک چې کوم دی خپل لعاب راواغستل په دې سترګه په دې سترګه علی ور مخامخ شي نو هغه نشان چې کله ورکو مرحب علی رور تھا تی اسلام فاتح خیبر اسلامی کل ورته نبی وایي فاتح خیبر دی نو هغه نشان چې دته ملاو شو د خیبر پته کو نوري بغډیر خبر دی نزو پسې مخکې خو نشان چې حیدر لور کو او هغه نشان حیدری اوچت کو نو الله تعالی خیبر پته کو نو زکه د مسلمانانو سمجوته شو چې د حیدر د پاسه بل د حیدر د نشان د پاسه بل نشان نه خيږي او د حیدر د پاسه بل حیدر نشتا زکه نشان حیدر نه بل یو نشان نشته زکه د مسلمانانو غټ نشان چې د نشان حیدر دی عزیزانو یاد ساتئ چې دا عظیم شخصیت د حضور مبارک صلی الله علیه وسلم و سره به دومره مینه وا دومره مینه وا چې د حد نه زیاته مینه به و سره کوله تر دې پورې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې د د سره زما او د مولا جي و سره کوم مینه ده وې دومره مینه ده چې د هر چا اولاد د هغه د بدن نوزي او زما اولاد به د شیر خدا د بدن نوزي او خبره ده کړه د هر چا اولاد د هغه د شانه پیدا کیږي زما اولاد به د شیر خدا د بدن نه پیدا کیږي او دا به تر قیامت پورې راځي او اسلام به بیا هم پچا باندې وردیږي دا به په دغه اهل بیت باندې وردیږي امام الزمان منتظر امام مهدی علیه الصلاۃ والسلام په اخر وخت کې به پیدا کیږي رونو وخت دومره نشتا نزدې د خبره او هغه باندې به دا
دین اسلام او دا ټول خلق په پيو دین باندې کله په واحد دین اسلام باندې کله کیږي چې کله امام مهدی علی السلام د حضرت علی کرم الله وجهه د غنوسه پیدا شي او راشي په میدان باندې نو دې به مسلمانان راغون کی او ټول کفر به ختم شي او د اسلام جنډه به ور دي کی او نو دا د دغه اولاد کې به چې کم دی نو دا خبره چې کم دی راځي عزیزانو نور هم ډیر فضائل دی خدا سو خبرې مونږ وکړي الله تعالی دې مونږ لپاره د عمل کولو توفیق راکړي الله تبارک وتعالى دې په خپل جناب کې قبول منظور کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد. دا جمی سره وکړه د سړ د اخلاص دا دعا کو ځکه چې زمونږه لاسونه دومره بپاک نه چیرې مونږه خدای ته په لوی دربار کې دا کو زمونږه د خپل به دومره پاک نه چې د خدای او د دغه پاکان نمونه په واغستل خو لیکن مونږه وایو چې د خدای رحمت ډیر وسیع دی مونږ د خدای د در نه ډیر چې کم دی تمدار یو لہذا کو مونږه جزان یو کو ګناګار یو او ک ډیر مفلس یو او ډیر عجزان یو خو لیکن زمون نبی دا غیرتی دی زمون الله لوی دی زمون نبی غیرتی دی زمون مولا غیرتی دی زمونګه مشران غیرتیان دی داغی د غیرت په خاطر دی الله تعالی زمون دا پروګرام قبول او منظور کړي خدایا خدایا چاته چې څه قسم مشکلات دی خدایا د دغه پاک هستو په خاطر مونږ ستانه سوال کو مولای کریمه خپل دربار نه چې کم دینو حل کې او د ټولو نه غټ چې کم دینو زمونږه سشه زمونږه مشکل دا دی چې مولا ترانه په حجاب کې ستا حبیب رانه په حجاب کې دی مولا علی رانه په حجاب کې دی اولیاء کرام رانه په حجاب کې دی مولا زمونږ د دې زړونو د شقاوت او زمونږ د دې زړونو د سخوالی د پردې لری کې خدای پاک دا غی په نوري نظر زمونږ زړونو منور کې او خدای چې زمونږ زړونه منور شي زمونږ نظر به په خلکو خلګي خدای زمونږ خبره به په خلکو خلګي خدای زمونږ ورتله به په خلکو خلګي مولای کریم مونږ ستانه سوال کوو چې مونږ لا به حساب به کتابه د خپل معرفت فیضان د خپل حقیقت فیضان خدای د خپل ربوبیت فیضان زمونږ په سینو ټولو کې راواجی پروردګارا هغه ورځ چې هغه به ډیره سخته ورځي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به مونږ د خپل عمل د خاطر نشو کته مولای کریمه مونږ به په ټیټ سترګې ولاړ یو خو بیا به هم مونږ دا اواز کوو چې ګناګاران به وایي مونږه نه ځو دوزخ لرا هرګزو زمونږ غم خو زمونږ افسر محمد عزیزانو آغه ورځ د پاره الله تبارک وتعالى غل سمر لوی سینه ور چې هر پیغمبر د سینه الله او دې با اواز کی چې زما دا غریب امتی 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 نو الله مونږ د دغه حضور په دین باندې مالا مال کړي خدای زمو بچی په مالا مال کړي خدای زمو رونه په مالا مال کړي خدای زمو خاندان په مالا مال خدای زمو عزیز پروردګارا خدای ستا په دې عظیم در کې مونږ سوال کو پروردګار زمونږ بل پروردګار نشتا ستا نور مخلوق څه دی خدای ته د هر چا نه د خپل دین کار غوښتل شي خدای مونږ نه ته سوال کو چې مونږ عاجزان نه هم د دې دین کار والا پروردګارا زمونږ په ګناونو اخی قلم راکاګه پروردګارا زمونږ داروړه چې سمره راغون شي خدایا په دې وخت د ماخام د مولا علی علیہ السلام د شهادت په خاطر خدای مونږ ستانه سوال کو چې خدای هر قسم مشکلات ولا حل کا خدایا ستا د یو نظر کا تو دی زما سوال د زندګی دی د هما پیرانو پیرا د کرم نظر په ما کا جوړه د بوډای غونته زما د زړه دنیا کا سمند تخیل می د عشق لارو کې آشنا کا سترګې نا بنا می د آشنا په مخ بنا کا مولا کریمه رحمو کې پم ټول بالی فضلو کې زمونږ په سونه چې وفات شي په ټول بالی فضل او صلی الله تعالی علیه و سلم محمد و علی و رحمت الله.